اسلام علیکم او احترامات ټولو کتنکو ته جنید خان ما په دې ویډیو کې داسره د کی پی کے عوام د لپاره یو ډیر غټه خوشخبری شنووم الیمین ګنڈاپور د کی پی کے وزر یالاه د کی پی کے عوامو د لپاره چې د کی پی کے آبادی 3 کروڑه آبادی د دې ټولو د لپاره هغه یو ډیر غټ اعلان کړی دی دا په هر چا باندې ایمپلیمنٹ کی کمچي د کی پی کے سره تعلق لري او آیډی کارډ د کی پی کے وي دا څومره هم اعلانات هغه کړی دي څومره هم ریلیف غوړ کړی دی دا په ټولو باندې ایمپلیمنٹ کیږي یو خو په یکم رمضان المبارک اگر باندې صحت کارت دوباره بحال شي او ورسره اکسترا هم ساغه علاج ورکړی صحت کارت سره مطلب پهله 10 لک پورې علاج او اس نور همغه پکې اکستنشن ورکړی دغه ټو بیماره د پاره غو هم د کي اکستنشن ورکړی نور هم ملنات کړی چې پغه په دې ویډیو کې تاسو سره خبره کوم بل د پېښور های کورټ چې کومه فیصله راغله د پاکستان تحریک انصاف د پاره غو هم په دې ویډیو کې ډیسکس کوو نو ویډیو مکمل وګورئ جی علي امين ګنڈا پور ویلي چې لیور ترانسپلانټ یعنی د جگر علاج سمره هم وي ابه هم په صحت کارت باندې کېږي بل د ګردو ترانسپلانټ کښ کیا دا ګردونن سبا تاسو لپاره دا زیات ډیر زیات خلک د ګردو ایشوز فیس کوي نو په اړه د ګردو علاج به هم اوس راتونکو ټایم کې په صحت کارت باندې کیږي او په صحت کارت باندې 50 لک روپو پورې علاج کیدیشي د ګردو مریض یا وی یا د جگر مریض چې کوم وی د لیور نو غي د 50 لک روپو پورې په دې باندې راتلونکو وخت کې علاج کول شي جی هو کچری دا سلسله کنټینیو اوساتله شو د کی پی کی حکومت پاته شو ډیر ټایم د پاره لکه د بلچو حکومت پرانه او تاسو له معلومه اکثر د خلک راشي نو بیا کے پی کے حکومت کې یا په هر ځای کې یو کار یو کومه سٹارټ کړی نشي بل کومه پر راښ نه وي ولودره ای په خپل نوم کې یا غوی ولا طریقې کار چینج کیږي بي خي سٹاپ کی نو داسې نیول په کار دا خو د عوامو د پر ريليف د پر یک تکي او کبلې کوي کار سوږي کوي د عوامو ريليف د پره کوي نو ډیر زیات مطلب الیمین گنڈاپور د کے پی کے د پر ډیر خو سوچ لري خو ګورو چې څنګه ایمپلیمنٹ کیږي کرپشن پکې کیږي نکه کیږي دا براتلن کی ټایم کې پته لګیږي بل طرف ته پ مریم نواز باندې هم په پنجاب کې ډیر غټ تنقید په دې روان نه شي د لسکلو اورو پیکیج ورکای و سره سره غوډی ورکای دالونه و غیره ورکای اور پاغي باندې د خپل پلار یعنی د نواش شریف تصویر هم پټوړه باندې لګول د نو پدی خلک زکه تنقید کوي چې دا پیسې د پاکستان د عوامو ده دا, دا پیسې د پاکستان د راست خپل پرسنل پیسې نه ده چې ته پدی باندې د خپل پلار یا د نواش شریف او نواش شریف تصویر کتاسو طرف لګوري په صحت کارت باندې د عمران خان تصویر نشته نو پیغه چرته د پټۍ داسه غړ دغه کړلې نو بل طرف لکتاسو ګوري کرنٹ نواش شریف سره له اوه دشت رم نو بیا هم په بورو یا هغه د خپل پلاره نوو شریف تصویر لګول نو په دې وجه پاغي باندې ډېر غټ تنقید روان دی خبل پېښور های کورټ په مخصوص نشستونو هم د پی ټی ای په حق کې غټه فیصله کړې ده 13 مارچ حلف وچتول نه پېښور های کورټ سپیکر منکړه چې 13 مارچ پورې به تد چا هم حلف نه خلې د دې په وجه صدراتین انتخابات هم ډیلی کیدې شي تر سوچې حلف نیوشتل شوی تر هغه صدراتی انتخابات هم نشي کېدې ځکه صدراتین انتخابات تل کېږي چې هر یو منیسټر چې کوم ویغه حلف وچت کی نغب یا اوټینګ کینو چې حلف نیو چت کړي نو بیا خو انتخابات هم نشي کېدې بل ماهرین وای چې شاباش شریف سره اوس په اسمبلی کې 201 ووټ ندي کشر دغه اوټون نوا شريف 224 تر رسول نوبيا شابه شريف ته مطلب په ايين کې هم ترمیم کوله شيبه شريف ته په ايين کې ترمیم کولو کې هڅه کې سم مشکلات مخ هلند شيرات له يعني بیا اپوزيشن ډېر کمزوري وي چې په دې کې بیا دای سکی هغه بکی اپوزيشن تر اف په دي باندې هي سبجکشن بنوي ايين کې ترمیم هم دای کول شي او ډېر ته جينګار دا هم وي چې ايين مطابق چیف جسټس 35 سال پورې خپل عہدا پات کې دي شي 65 سال پورې سوري یو دا یو چیف جسټس د ملک د عمر پین 80 سال شي کنن اوغا چیف جسټیس لکه دا عمر چې 60 سال شي بريټائرمنټ اخلي نو سه ماهرين وای چې کې دې شو سه دای په আইন کې دا ترمیم همو کې چې پینځه کال اکستنشن ورکوي د چیف جسټیس د نوکرای حد چې کم دی اغه 70 سال کی نو دا هم راتلون کې ټایم کې ماهرين چې کم تځینګار د دا خبره کويږي نو ګورو براتلون کې ټایم کې سکیږي لکه پی کے سکیږي دا نور ملک سکیږي کم اپډیټس راځي ان شاء الله په دې ویډیو کې تاسو سره شریکي کې په دې پیج تاسو سره شریکي کېږي رضایت امرناجي والسلام